نوخار کې دا کوړه خټک پاټک سره نږدې د ریل ګاډي د ټکر له وجې یو تن د ژوند لاس وینځلی. د زریو تر مخه جعفر اکسپرس د راولپنډې نه پېښور ته روانو چې په پاټلې روان په غوږونو کوڼو تن د ګاډي لاندې راتلو له وجې په حق ورسېدو. زریو تر مخه د مړ شوي تن پېژنګلو د مردان اوسېدونکي 19 کلن وسیم الله په نوم شوی. ریسکیو ټیمونو د حق رسېدلي مړې هسپتال ته منتقل کړی دی.